الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. هوا ده لوشکر کی आवाज رکھ. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم. دی آیت نمبر 40 نا تر آیت نمبر 40 پوری سو خبر ذکر کی. اول دا کہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل تے وہ سو حکمونه کړي. یو دا چې زمان نعمت یاد وساتئ چې کوم می تاسو باندې کړی دی. دویم دا چې تاسو ما سره کوم وعده کړی دا هغه ایفا وکړئ. Don't make noise, don't talk. دریم دا چې زمانہ ویریږي. سلورم دا چې دا کم کتاب میں دے پیغمبر ته ورکړې دی باندې ایمان راړي. پنځم دا چې تورات کې د پیغمبر کومه تذکرہ ده هغه د دنیوي مفادو د پاره پټوي او بدلوي. ما شپږم ده چې حق او باطل سره مه مکس کوئ، رښتیا او دروغ سره یو بل سره مه مکس کوئ. اوم ده چې حق پټوي ما بیان کوي. اتم دا د منځونو نظام قائم کړي. نهم دا د زکات سسٹم قائم کړي. لسم دا د باجماعت منځ اهتمام وکړي. بیا مولایانو ته الله خصوصیت سره خبره کوي. ربا حصہ چې خلقو ته د خیر خبره کول او په خپل په عمل نه کول. دا خو نان سنس دی. بل خبره ده چې تکلیف در باندې راځي نو دوا عملونه کوي. یو صبر، یو منز. یا بل معنا دا ده چې اصلاح د خپل مزاج او د فطرت غواړي. نو دې لپاره دوه علاج دي، یو روزه بل منز. نو دا سیف الله خانه کې چرته بیان کې ها نو دې سلوختم نمبر آیت نشپک سلوخت پورې دا آیتونه تلاوت کا وای دې کې دا حکمونه کیږي. دا ګورو پورا بیان دی. فرید خان تم ځان سره بیان نوٹ بک راوړه. دا بغیر د لیکلو نه کیږي. الله تعالی د انسان په مزاج کې فوټوګرافیک میموري پیدا کړی ده. نو دې چې کوم شی په خپل کا خط باندې ولیکي هغه شی د پرنټ شي. څنګه یا بنی اسرائیل او بچو د اسرائیل. اسرائیل دا په هیبرو کې
د یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نیک نیمو او په هیبرو کې د دې معنا ده لکه په عربي کې عبد الله چې څه ته وایي د الله بندا. اسرائیل معنا د الله بندا. یا بنی اسرائیل او بچو دے اسرائیل اذکروا نعمتی یاد کے نعمت زما اللتی آغا نعمت انعمت علیکم چی ما انعام کرو تاسو باندې. نو سم انعام کرو اللہ تعالیٰ فرمائی بیک وقت نبوت او بادشاہت دام دی یعقوب علیہ السلام اولاد دور کرو نبیانمو بادشاہانمو دین لوی نعمت بلستا چې یو سړي سره دینی رهبری هم پلاس وي او دنیوي رهبری ورسره هم پلاس وي. دینی رهبری او دنیوي رهبری. وَأَوْفُوا بِعَهْدِي او وفاو کوي په وعده زما باندې. نو ما سره تاسو وعده کړی د تورات په حواله باندې چې کوم پیغمبر د الله راضي هغه باندې به ایمان راوړو. تاسو دا وعده کړی چې د الله کوم پیغمبر راضي هغه باندې به ایمان راوړو. پرویز open the door. نبوت ور سره حکومت ور سره نو هم دینی رهبری ور سره هم دنیوي رهبری ور سره. یا بنی اسرائیل او زامن د یعقوب اذکروا نعمتی یاد کے نعمت زما غان غمت علیکم چی ما انعام کرو تاسو باندې واوفو بعهدی وفاو کئی پا وعده زما باندې. تورات په اساس دی وعده کړو الله تعالی ځکه تورات کې دا حکم دی. قرآن کې څومره خبرې چي دي چې مونږ کله ویلې لا اله الا الله محمد رسول الله. دا لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه فی الحقیقت وعده ده الله سره چې ستاسو قرآن کې او د محمد رسول الله تعلیماتو کې سړي باندې به عمل کوو. صحیح د کلمې معنا ده. د کلمې معنا ده. دیو جی علامه ډېر ښه شعر ویل دي چې یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. چې دا لا اله الا الله محمد رسول الله ویل دا د محبت په شهادتګاه کې قدم کې خودل دي. دا ډېر آسانه خبر نه ده چې دا کلمه دی وې نزان به قربانای ته تیار ساتي. صحیح شو. حضرت عمر رضی الله عنه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ویجی زما تاسو سره ډېر محبت دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته لیک سوچ په وکا د مور پلار او بچو نه زیات حضرت عمر دا سو قتل ویجی او white maximum you are maximum white maximum you get it I'll see you next time I looked at it and didn't see anything. Okay, I'll see you next time. what happened If there's any problems, please come see me. Okay. وَأَوْفُوا بِعَهْدِي وفاو کئی په وعده زما باندې. نو اوس کله کلمه چې مونږ ویله دا په حقیقت وعده ده الله تعالی سره چې د قرآن کې سدي دا به عملي کوو. د پیغمبر علیه السلام تعلیماتو کې سدي دا به عملي کوو. بعینی د ترنګ چې کله يهوديانو تورات منلو نو د دې معنا دا ده چې پک اینڈ چوز به پکې نه کو خو دا سوره کتاب دی نه دا ټول به منو. دا سوره کتاب دی دا ټول به منو. نو چې دا ټول منې نو په ټول کتاب کې د دې پیغمبر تذکرہ ده چې د باندې به ایمان راړي. صحیح شو. نو دا تاسو وعده کړی ده نو دا وعده پوره کړئ. وَأَوْفُوا بِعَهْدِي وفاو کئی په وعده زما اوف بعهدکم زب وفاو کم په وعده تاسو باندې بیا تاسو له عزت درکم. وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ خاص زمانو یریږي. رهب ارهابی ورده صحیح ورده فرهبون. مسلمان ارهابینی مسلمان په خپل رهیب وي د خدای نه یریږي. صحیح ارهابي وایي ټیررست ده.
وآمنو ایمان راڑے بما پا کتاب باندې انزلت چې ما نازل کړی دی مصدقا لما معکم پدې حال کې چې تصدیق کوونکی دی لما د مضامینو دا کتاب معکم چې کوم کتاب تاسو سره دی نو تاسو سره کوم کتاب چې تورات دا قرآن داغه د مضامینو تایید کوي دا قرآن داغه د مضامینو تایید کوي ولا تکونو او مکے گئی اول کافرن بیلم بنی کافران پا دے قرآن بانے دے یہودنا جو کہ تاسو اس انکارو کا دے پیغمبر زمانہ کی نرستو یہودیان با تاسو پسی روانی غیبا انکار ہی انکار کئی تو کہ تاسو تسلیم کو نبل دا شیر دا گاڑے با یو سی پاٹ لے توخیش خوز دوی دا کارو لکو بے ولی دا انکار کو زکا چے دخپل شکرانو نظرانو لارے نبندو دے دا دی ربائیز دا خلقونا شکرانے نظرانے غسلی سیکو پیسے نو سے محمد رسول اللہ ایمان نوڑے وے خدا کا دکانداری بندے دا بیا ولا تشترو بے آیات ماخلی پایتون زمابانے سمنن قلیلا عوض قلیل ذکر دنیا کا طول دا یو آیت بدل کے والے او یو آیت پڑھ کے دا غی آیت مقابلہ کے دا عوض قلیل دے طول دنیا دا یو آیت بدل کے دے نشی وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ خاص زمانو یرے گئی وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ مَگَدَوِي حق بالباطل دا باطل سرا روا ناروا سرا رشتیا دا دروغ سرا حق دا باطل سرا مکسچر مکوئے ڈسٹنکشن ساتھ ڈفرینشیٹ حق و باطل دا جائز دے دا ناجائز دے دا جائز دے دا نا یعنی دیکھو گو یو ناجائز کول دی یو ناجائز نہ منل دی لیکن اسمان اس میں کے فرق دے ناجائز کول گناہ دے تو ناجائز نہ منل دا کفر دے دا مسئلہ ولی کہ سیف اللہ خان چھ ناجائز کول دا سجے دی دا گناہ دے تو ناجائز نہ منل دا کفر دے لیکن خدای او شیط وی دا حرام دے تو ورطا نوائی دا خدای کاٹی چیلنج کول دی گناہ اللہ تعالیٰ پا توبہ معاف کئی گناہ اللہ تعالیٰ پا توبہ معاف کئی کفر بغیر دا ایمان نہ معاف کی گی کفر بغیر دا ایمان نہ معاف کی ہاں اور ناجائز نہ منل کفر دے دروغ ویل گناہ دا وہ چھ دروغ دے ہوئے اگر جائز گنل دا کفر دے وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ مَگَدَوَيْ حق دا باطل سرا وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ مَپَٹَوَيْ حق وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ حال دادے چھ تاسو پوئے گئے پا حق و باطل پوئے گئے تاسو تلاکار کو only 3 and 4 yes and also there 1 yes leaf number 1 yes وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ مَگَدَوَيْ حق دا باطل سرا وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ عَمَپَٹَوَيْ حق وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ حالانکہ تاسو پوئے گئے پدی دوارو خبرو چھ حق و باطل خلط کول ہم گناہ دے او حق پٹول ہم گناہ دے پدی دوارو خبر پوئے گئے حق و باطل مکسچر جوڑو دا ہم گناہ دے ہاں دا پردو خودو پردو پڑو مکسچر جوڑو ایمان ہر سک پوچھ دا سرے دا گناہ دے وَتَكْتُمُ الْحَقَّ حق پٹول دا بیابل گناہ دے وَاقِيمُوا الصَّلَاةَ قائم کئی منز وَآتُوا الزَّكَاةَ ورکئی زکاة ورکعوا مَعَ الرَّاكِعِينَ ارکو کوئی سرد رکو کونکنان رکو اہم رکن دا مانزہ دے مانا دا چی منز کوئی سرد منز کونکنا دا دے آیت پاساس امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی نماز با جماعت واجب دے دا سنت نہ دے سنت خوب آنے ہوئے صرف دا پیغمبر پریکٹس ہوئے صرف دا پیغمبر پریکٹس ہوئے یوا خود وجود دا پارے دو دلیل لی یو دا آیت چو ورکعو مع الراکعین مسکوئی مسکون کو سرا یعنی با جماعتی کوئی مسکون کو سرا سمانا با جماعتی کوئی یو حکم قرآنی دی دویم دا چی پیغمبر علیہ السلام یو حدیث کے وہ فرمائل چی ظلم اقوالی چی خپلا مسئلہ بانے سوکود رہو یہ پریر رک بانے سوکود رہو او بیا خپلو زوانانو تا حکم
چې لرګي را جمع کړي، لرګي وایي تاسو خشاک فیول، چې لرګي را جمع کړي چې دا هغه چا کورونو ته اور واچوم چې څوک د جماعت مزد نه دی راغلی. نو دا دومره سخت وارننګ چې پیغمبر ورکوي دا په سنت نه ورکوي، دا په څه ورکوي؟ په واجب. ورکعوا مع الراکعین، مسکوي مسکون کو سره. اتامرون الناس، دا خبره د مولایانو، دا آیت د چا خبره ده؟ د یهودو د مولایانو، د یهودو د مولایانو یا زمونږ خپل مولایانو که عمل د رسوي. صحیح؟ ځکه چې په فقه کې یو قاعده ده وایي مورد د حکم خاص وي خو تطبیق د حکم عام وي. صحیح؟ مورد د آیت خاص وي، آیت چې کوم ځای وارد شوی نو خو یو سپیسیفیک خبره کې وارد شوی، خو د هغې اپلیکیشن جنرال وي. اپلیکیشن یې جنرال وي، یا خاصه واقع سره متعلق نه، واقع باندې خو صرف د اپلیکیشن لپاره راغی. اوس هر وخت چې هغه شان واقع پیښیږي نو هغه آیت ورته اپلای کېږي. اتامرون الناس، اتامرون الناس، آیا تاسو حکم کوئ خلقو تا بالبر د نیکۍ وتنسون انفسکم، هیروئ ځانونه خپل، په خپله خیر نه کوئ، خلقو ته وایي خیر کوئ او په خپله ته ملا صاحب ته خیر نه کوئ. وتنسون انفسکم، صحیح، وتنسون انفسکم، هیروئ ځانونه خپل، وانتم تتلون الکتاب، حالانکه حافظ شعر ده غالبا چې واغذا، حافظ ډېر ښه شعر ویلی دی چې واغذا کی جلوه بر محراب و منبر میں کنند. سوئی سر مطلب فرقی رضی کنا چې واغذان کی جلوه بر محراب و منبر میں کنند، چون بخلوت میں رون آکار دیگر میں کنند. حافظ کو ډېر زندګي سره وکړه نه چې واغذا کې جلوه پر محراب و منبر میں کنند، چون بخلوت میں رون آکار دیگر میں کنند. نہ وہی آکار دیگر میں کہو. اتامرون الناس، آیا حکم کوئی تاسو خلقو تا بالبر د نیکۍ وتنسون انفسکم، هیروئ تاسو ځانونه خپل، وانتم تتلون الکتاب، حالانکه زمون د دې بورډ ممبرانو کې دا واحد سره دی چې مسلسل لګي کار کوي. ما ورته مې دی باندې میکسیکو نه لګو، نو دا ټول ونه په خپل کړل، دا ټول بوټي په خپل کړل، لمن ټول په خپل کړل. عربي بل دکی یو صفت ده په دې وکاله کې ما چره د خپل خبره چا په ځای ورغله، بلکې کتاو دې اصولو شي چې متعلق څه خبرو کوي هغه نه پاتې دې مې نوٹ کړل. او الله اعلم. وتنسون انفسکم، هیروئ تاسو ځانونه خپل، وانتم تتلون الکتاب، حالانکه تاسو لولئ کتاب. او کتاب کې دا حکم دی چې کوم خبره د نیکۍ کې رومبه کوشش کوئ چې په خپل ته عمل وکړي، ځکه دا عامل سړي د خپل خبره چې دا په بل باندې اثر کوي، دا په بل باندې اثر کوي. وانتم تتلون الکتاب، ولې؟ ځکه چې په خپل عامل وي نو خبره د زړه د اخلاص راوځي چې په خپل عمل کوونکې خبره سي، ځکه چې کوم شی باندې تا عمل کې نو دا ستا پر رګو ریشه کې پینټریټ شوی. صحیح؟ پر رګو ریشه کې نو چې رګو ریشه کې د کوم خبره ای او هغه په جبه راځي نو هغه لکه تیر به هدف، څنګه تیر به هدف، پر زړه د اخلاص خبره. او کنه دا سني زړه د اخلاص که تصمیم د زړه د اخلاص نه ته دې مساثر نه ها نو او د حافظ یو بل شعر مې رايات شه، ما حافظ دې کتل نو د حافظ یو بل شعر مې رايات شه چې برز و با تسبیح و بر دل گاو خر. افلا خان ته د حافظ مرید دی کنه چې برز و با تسبیح و بر دل گاو خر، این چنی تسبیح کے دارد اثر، این چنی تسبیح کے دارد اثر.
وانتم تتلون الکتاب حالانکہ تاسو لولئ کتاب افلا تعقلون تاسو عقل نه کوئ په خبره ځان نه پوهوئ چې د اصلاح د غیر نه اصلاح د ځان اولا ده. دا مسله ولیکئ افلا تعقلون چې الله تعالی وایي چې تاسو عقل نه استعمالوئ. یعنی دې کو ګوره کوم شی چې تا ته خیر ښکاري نو لومبې ځان دپاره غواړي که لومبې مخلوق دپاره؟ هر خیر لومبې سړی ځان دپاره غواړي. صحیح. اوس پیسې خیر دی که خیر نه دی؟ ډالرې خیر نو ته لومبې ځان دپاره غواړي که خلکو دپاره؟ لومبې هر یو سړی لومبې پیسې ځان دپاره غواړي. بیا بل نو الله تعالی وایي که دا دین تا ته د خیر کار ښکاري نو ته په خپله ولې لومبې نه عملي کړې. صحیح. چې اصلاح د غیر نه اصلاح د ځان ډیره اولا ده. او هر یو سړی که د خپل ځان اصلاح کې ولګي ټول دنیا به صالحه شي. خو موږ هر یو سړی د بل په اصلاح کې لګېدلی موږ وایي ډېرې ټیک شي. صحیح شه. نو اوس موږ په خپله خراب یو او خپله خرابي راته نه ښکاري موږ وایي دا بل دې ټیک شي. واستعینوا امداد غواړئ الله تعالی نه بالصبر. نو صبر یا په خپله معنا دی پیشنس. امداد غواړئ الله تعالی نه صبر کولو سره والصلات امانځ سره. نو کله چې مصیبت راشي نو د هغې لپاره دوه لارې دي. یو دا چې صبر وکړې دویم دا چې مونځ کوه دې سره اطمینان راځي. ځکه کوم تکلیف راشي نو دا برډن په بدن نه راځي. تکلیف په بدن باندې خو د فزیکل کوم درد چې دی نه په بدن وي خو اوس مالي نقصان درته ورسېده د هغې تکلیف روح دی. هغه چا دی؟ هغه روح دی. یعنی ډایرکټ ستا بدن ته فزیکل کوم تکلیف نه رسېدلی خو تکلیف دی. بچي ته تکلیف ورسېده اوس هغه تا ته فزیکلي نه دی هغه تا ته څنګه دی منټلي دی. صحیح. ستا روح پې دردېږي نو هغې دپاره به څه کې نمبر 1 صبر او نمبر 2 مونځ. ځکه حدیث کې راځي حضرت عائشہ فرمایي رضی الله تعالی عنها کان النبي صلی الله علیه وسلم اذا حزنه امرا بادر الى الصلاه. پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې به غمجن شو څه چل بوش غمجن بش تکلیف به پې راغی حضور علیه الصلاه والسلام به فورا اودسو کا مونځ وکړ. ځکه چې حضور علیه السلام فرمایل چې حبب الی من دنیاکم ثلاث. ما ته ستاسو د دنیا کې 3 څیزونه راوښتي. ستاسو د دنیا کې راته 3 شیونه راخوښتي. الطیب یو مې خوشبویي خوښه ده. عطر وحسن المعاشرة الى النساء. ښځو سره ښه ژوند تېرول قایم ژوند تېرول دا مې خوښ دي. ځکه چې اوس ښځې ته به سړی ځان څه منیټر منیټر دی هم نه ښکاري سړی پرې. صحیح ده صحیح ده اوس دی صحیح وکړه. او درېیم وجعلت قرة عیني فی الصلاة. زما د سترګو یخوالی خدای مونځ کې ایښودلی. سترګو یخوالی په مانځه کې. واستعینوا امداد غواړئ الله تعالی نه بالصبر صبر سره والصلاة مانځه سره. دا یو معنا. دویم پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو حدیث کې د رمضان ته وایي شهر الصبر. څه ورته شهر الصبر چې دا د صبر میاشت ده. صبر معنا ځان را کنټرول کول. دا د کنټرول میاشت ده. سیف الله خانه دا رمضان څه دی؟ د روژې معنا ده چې ځان کنټرول کا. خوراک شته ځان ته کنټرول کا. څښاک شته ځان ته کنټرول کا. بیبي شته ځان کنټرول کا. دا شهر الصبر. اوس یهود دی چې ایمان رسول پاک باندې نه د دوه وجو ټول تولید د دوه وجو ایمان نه راړو. یو دای ته د مدینه په ماحول کې عزت ملاو. څه ورته ملاو؟ عزت. ځکه دای تعلیم یافته ګڼلی شو. د مدینه خلکو سادهګان فارمر خلکو بزګرانو څه شو بزګرانو. نو بزګرانو ته خو چې کینډر ګارټن چا پاس کړی هغه هم راشي هغه وایي پی ایچ ډي دی. څنګه سیف الله خان ها آی وایي خدای ولا بالا ډېر لوی علم ورکړی. دا ټول ډاکټر صاحب وایي څوک ورته پته نه استاد صاحب ورته حالانکه په خپله خر صاحب ټکې ولا نه. دا تعلیم یافته ان سنس آسماني کتاب ورسره و د هغې عالمانو 39 یوه. دویم د پیسو ګټلو ډېر ماهرانو د دولت حرص پکې او د هغې لپاره هره طریقه استعمالوله. اوس که پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړی د دواړه خبرې ختمې دي.
پیغمبر اسلام باندې ایمان راوړل نو بیا دواړه خبرې ختمې دي. د لوی مولا په موجودیت کې د وړوکی مولا څوک تاسو کوي ها لوی مولا مشر مولا ته موجود دی بیٹر خلک تاسو چاره کوي خبرې کوم دا نور مولان غریبانه غلي نه اسي نو چې پیغمبر اسلام باندې ایمان راوړل به خلدی مانیټری څه پیدا یو دویم د ناروا غټي لارې پم بندولې د ناروا د غټلو لارې پم بندولې دا دوه څه د قرباني کول نشو دا تولیک یو حب منصب او دویم حب مال حب جاه او حب مال من الله تعالی ورته علاج خود الله تعالی ورته سو خود علاج چې واستعینوا بالصبر امداد غواړي د اصلاح پلی امداد غواړي د خپل اصلاح لپاره بالصبر په روزې نیولو سره روزې سره مالی خواهشات کنټرول کیږي غلط توریک روزې سره مالی خواهشات دغه لپاره یو معالج ټریټمنټ علاج والصلاه امداد غواړي مانځ سره نو مانځ سره د اول نواله اخره پورې عاجزی کول دي څه شي سفرخانه مون څه شي عاجزی د الله وړاندې نو چې عاجزی کې بار بار اگر طبيعت جوړ شي دا د تکبر او د لیډرای دا شوق ختم شي صحیح دا د منصب دا شوق دا ورته ختم شي واستعینوا بالصبر والصلاة امداد والے اللہ تعالیٰ نا بالصبر روجے سرا والصلاة مانز سرا وإنها لکبیرة او دا استغانت دا خداینا امداد وقتل دا دوارا کارونه کول 15 وقت کمٹمنٹ دا مانزل پارا او روزی نیول دا آسان کار دے گران کار دے لکبیرة خدای وی دا درون کار دے دا گران کار دے وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ اتاکید سردا مشکل کار دے الا غَلَى الْخَاشِعِينَ مگر ندا چاد پارا چے خشوع کون کے دے یریدن کے دے الذین خشوع کون کے یظنون چدا ہوئی یقین دار انہم ملاقو ربهم چی دی ملاویدن کے پروردگار قل سرا وَأَنَّهُ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ او دا چی دوی با اللہ تعالیٰ تا واپس منکی وی چی چا عقیدہ برابر وی چې خدای ته واپس زو ملاویږو نو داغه لپاره منځ روزه یا نور عبادتونه هیڅ مشکل نه منځ عبادتونه روزه هیڅ داغه لپاره مشکل نه یا بنی اسرائیل اوس دې آیت نمبر 20 وښنواله تر آیت نمبر آیت نمبر 65 پورے بلکہ تر آیت نمبر 65 پورے لیکن لفظ ذکر کی اتنے نعمتونه چې الله تعالی بنی اسرائیل باندې کړو او دوا عذابونه چې ولور کړو نعمتونو کې رومبنه نعمت آیت نمبر 90 چې نجات میں در کے فرعون دویم نعمت آیت نمبر 50 چې سمندر میں در ته وچک په پوری شوي دریم نعمت آیت نمبر 51 او 52 چې د سخی عبادت مو وکړو خو خدای درته بیا هم معافي وکړه نعمت نمبر 3 آیت نمبر 53 چې الله تعالی تاسو له کتاب او قانون درکړ نعمت نمبر 3
آیت نمبر 450 چې تاسو توبه وکړه الله تعالی ته، نو الله مو توبه قبول کړه. نعمت نمبر 6 آیت نمبر 55 او 56 چې تاسو موسی علیہ السلام نه تقاضا وکړه چې مون خدای مخ په مخ قتل غواړو، دا سوال مو نامناسبو، نو تالندر والی مون ورتندر وایو، تاسو ورته وایو تالندر والی مړ شوی او خدای بیا ژوندي کړی، دا نعمت ده. نعمت نمبر 1 چې سارای سینا ته کله لاړی، سینا ډیزرټ دلته سخته ګرمي وه، ونې وینا خدای در باندې د کلاوډ سوره جوړ کړ، سایه من او سلوای درکړل. دا په آیت نمبر 55 کې لیکل دي. نعمت نمبر 8 په آیت نمبر 60 کې چې هغه سارا کې موبو غوستي، نو موسی علیہ السلام یو راکله یو تیګله، هغه له په خپل عصا باندې ډب ورکو، نو هغه نه 12 چینه را خلاص شي. هر چې دوه عذابونه دي، نو یو په آیت نمبر 58 او 59 کې ذکر دی. آیت نمبر 58 او 59 کې چې الله دوی ته حکم وکړي یروشلم ته لاړ شي، هلته د خدای عبادت وکړي، سجدې وکړي او الله نه معافي وغواړي. دای دې خبرې نه جوک جوړ کړ، مسخره. نو الله تعالی په پلیګ راوست تاون. او دویم عذاب دا آیت نمبر 61 کې ذکر دی. آیت نمبر 61 کې چې خدای منو سلوا ده کړی بغیر محنت، او تاسو پیاده وګورئ الله تعالی نه. یا بنی اسرائیل او زامن د یعقوب اذکروا نعمتی، یاد کئی نعمت زمان اللتی آغا نعمت انغمتو علیکم چی ما انعام کرو تاسو باندې، وانی فضلتکم اما برتری در کړو تاسو علی العالمین، په مخلوقات د زمانه خپل باندې، په ټولو مخلوقاتو نه خپل زمانه کې تاسو د ټولو له بهتر خلق وای، په خپل زمانه کې تاسو ځکه تاسو سره پیغمبر موجود. واتقوا یوما یریږئ دا غورزنا لا تجزی نفس عن نفس شیئا، چې نبشي د فکولې یو کس د بل کس نه لږ غوندې عذابم څوک چا سره صحت کولې نشي. ولا يقبل منها شفاعة، نبشي قبلولې د اس نفسنا د چا انټرسیشن. ولا يؤخذ منها غدل، ان نبشي قبلولې د اس یو نفسنا غدل
رینسم څه شي رینسم فدیه ولا هم ينصرون ان بدوی سره امداد کول شي ولا هم ينصرون نه بدوی سره امداد نو دنیا کې درې طریقې سره په ځان تکلیف نه بچ کی یو پیسو باندې دویم د چا په انټرسیشن باندې چې لوی جرګې ممبر واسطه او دریم گینگ او گروپ مضبوط ته حزب مضبوط ته دا هغه د وجه ورته څوک سویل نشي الله تعالی وایي قیامت کې درې واړه نشته نه پکې رینسم شته نه واسطه شته نه پکې گروپ شته وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ آیات کاغا چې نجات مې درکړو تاسو را د آل فرعون یسومونکم چې درسوي تاسو ته سکوي تاسو ته یسومونکم معنا سکوي سکول تاسو الغضب ناکار غضب یذبحون ابناکم چې ذبح کوي ځوانان تاسو ابناکم معنا ځوانان یذبحون ابناکم ویستحیون نساکم اجوندای پری خودی خدستاسو نائی باندې خدمت کو د بنی اسرائیل خودی ابه سکون خدمت وفی ذالکم اپدی عذاب کی بلاون امتحانو من ربکم د جانب در افستاسنا غزیم دیر لوی امتحان ہوتا ہے یو معنی دادا ادوی مدادا کہ وفی ذالکم اپدی نجات کے بلاء النعمت بلاء مانا دا نعمت من ربکم دا جانب در افستاسونا غزیم دیلو نعمت وَإِذْ فَرَقْنَا آیات کاغا چھ اچو مونگا بکم تاسبالے البحر سمندر میڈیٹرینین کم سمندر میڈیٹرینین فانجیناکم نجات میں در کتاسلا واغرقنا آل فرعون اغرق مکمونگا آل فرعون وانتم تنظرون احال دار چتاسو کتلغویتا تاسو مشاہدہ وا وَإِذْ وَاغَدْنَا آیات کا آغت وعدو کرمونگا موسیٰ سرا و موسیٰ مونگ سرا وَاغَدْنَا اد لغت پہ اعتبار بانے لیکن دوارو جانب و عمل والا تصور موجود تھے دیتوی باب مفاعلہ وَإِذْ وَاغَدْنَا آیات کا آغا چپا ہمی مغادو کرمونگا و موسیٰ علیہ السلام یو بل سرا دسم وعدہ 40 لیلتا دسلویخ تشبو دسلویخ تشبو چی اعتقاب بگئی دشپی با عبادت کئی درد بروجہ نسی دشپی با عبادت کئی درد بروجہ نسی یو معاہدہ و دخلہ دا موسیٰ علیہ السلام نیس کی موسیٰ علیہ السلام دا اعتقاب او دا ریٹریٹ دا پارا دا قوم نلارو یو خوشی زائتا ستا یو خوشی خالی زائتا اس قوم رسو سوکر سمت تخستم العجلہ بیا تاسو نسس تاسو گیلہ کے وائے سوائے ورطا گیلہ لے سخندر کے سمت تخستم العجلہ بیا تاسو نس یو سخندر کے من بعد پس ددنا پا الہ باندے سامری دا سخندر کے جوڑ کو بنی اسرائیلو کے درے کمزورائی بے بنی اسرائیلو کے درے کم یو دا چھ دے پا مصر کے پاتیو او دا مصر پل قدیمی تحذیب گاو پرستی پل قدیمی تحذیب سشے گاو پرستی لہذا دا غیر تحذیب پا دائی بانے مصر کرو کم ملک چوسے گئے دا چا کلچر چی پریویلنگ بھی آغا سر کئی خامخائے کئی کہ نہیں کئی منگا مالوین مناو صحیح کرسمس مناو نور سنی معشومان وی لگی لائٹونو خوو لگو کسنگا سے پلا خان دا پریویلنگ یا ٹرکی غاڑی میں تھینکس گیونگ نیو کمزوری و دا گاو پرستی چدار دی مزاج کرتے دلو دویم دا بنی اسرائیل خپل مزاجو محبت دا موسیقی دا میوزک لوینگ پیپل انداریان او دریم کمزوری و زر پرستی نسامری دا درې واړه کمزورای ولا دا فزیکل کړي درې واړه کمزورای ولا فزیکل کړي یو گاو پرستای په بنیاد
د سخندر کی شکل جوړ دویم هغه د زرو جوړ کړ څه جوړ کړ د سرو زرو جوړ او دریم هغه په داسې انداز جوړ کړ چې معمولی هوا به هم چلیدا نو هغه نه به د میوزیک ساوند وته اکه داسې مجاریخ جوړ کړ مجاریخ وي ورته مجاریخ معنا لکه دا شپېلې نه شپېلې هغه سوري غوندي ناری کې مختلف قسم سازونه راځي نو بس د بنی اسرائیل درې واړه کمزورای هغه کېش کړی ورته دغه د خدای ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون احال دار تا ظلم کول کوي ثم عفونا عنكم بیا غفو کړم تاسو من بعد ذلك پس دې لعلکم تشکرون دې د پاره چې تاسو د الله تعالی شکر وکړئ او د شکر معنا څه ده عمل موافق د نعمت خداوندی دې ته شکر وایي د شکر معنا څه ده سیف الله خان عمل موافق د خداوندی نعمت دې ته شکر وای خدای بدن در کړی دی بدنی عبادت کو دالې شکر دی صحیح اوس موږ یو نه کېته خدای ډېر شکر دې صحیح صحت تیرا کړی دی دا شکر دی هیڅ کفر دی صحیح الله تعالی مال در کړی دی پیسې چاله 50 روپۍ نه ورکې خدای ډېر مهرباني در سره کړی دی نه دې شکر دای صدقات کوا صحیح نو عمل موافق د نعمت خداوندی دې ته شکر ویل شي د نعمت خداوندی وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ آیات کا چې ورکم موسی ته کتاب والفرقان فرقان مین کرایټیرین څه شي کرایټیرین محق چې حق او باطل په پیژندل شي لعلکم تعتدون دې د پاره چې تاسو هدایت واخلئ وَإِذْ قَالَ مُوسَى آیات کا چې موسی علیہ السلام قوم زما انکم ظلمتم انفسکم تاسو زیاته کړی دي ځانونو خپل سره باتخاذکم العجل چې نیولې تاسو داسې په اله باندې فتوبوا الی بارئکم توبو کوي الی بارئکم خالق خپلتا بارئ معنا خالق فقتلوا انفسکم ځان مړ کړئ ځان مړ کول نو فقتلوا انفسکم په کوم قوم کې چې کوم سړیم د دې ګیلکی عبادت کړي هم د هغه قوم سره ولا سزا ورکړي هغه مړ کی صحیح شو دې ته حکمت عملی ځکه په باندې دا ډول کې چې بنی اسرائیلو کې دا د قبیله تعصب ډیر زیات بنی اسرائیلو کې اوس په کوم ځای دی قبایلی تعصب دې کې ډیر زیات نو ورته فار ایگزامپل موږ پښتنو کې هم دی وی کې یو سبزو کې چې دا چا کار کړي ها نو څوک دې مړ کی نو سبزی دې مړ کی خپل قوم دې ولا سزا ورکړي په پرځې دې په نه راځي کنه دې به تر په نه جوړ شي دینه وځي جوړ شي دینه به یو قبایلی جنگ جوړ شي فقتلوا انفسکم تاسو قتل کئ رون خپل قبیله خپل ذالکم خیر لکم دا بهتر تا د پاره غند باریکم پنځ د خالق تاسو فتاب علیکم بنی اسرائیل وکړه کار ګور علیانو کې دواړه کارونه یو طرف ته شیطانت کې د حد نه ورتیرو بل طرف ته خبرو مرزه بیا فتاب علیکم اللہ تعالی توبہ قبول کرستا سو انہو هو التواب الرحیم تاکہ سردا اللہ تعالی توبہ قبل ان کے مہربان لے واسقلتم آیات کا چتا سوئے دیکھتریو موسیٰ علیہ السلام سر کوئی تور تھا نو اللہ خبر وارد ہے موسیٰ علیہ السلام سر اللہ تعالی خبر کول فرام بیہائنڈ دی کرٹن دا پردے دا شان نو خدای خاری دینا خواواز اوریدش نو دی دیر لالیانو دا مونږ ورته د روغي روغ وستل یو ډېر معمولی شی چې دا غي تجزیه کې دا بنی اسرائیل دا ډېر ارګومنټس والا خلک رسول ریزنینګ دی هر شي کې به د یو سم ریزنینګ کوي دا ریزنینګ والا خلک دي ریزنیبل خلک نه دي ریزنیبل خلک او ریزنینګ والا کې فرق نو دا ډېر ریزنینګ والا خلک موسی علیہ السلام سره به ارتباط ریزنینګ کو هغه ته پته نه دا موږ ساواز اورېدا الله به ومنه چې موږ خامخ ګورو خدای چې دا لري خلای کوزي او خبره کوي دې ته موږ خدای او خیا مخ په مخ لن نؤمن لك چې موږ ستا تصدیق نه کوو په دې کې چې دا خبره ده الله ده حتا نر الله جارتن مگر پس د دې چې وینو الله تعالی جارتن بالمشافهه
جهرتن معنا څه مخ په مخ. فاخذتكم الصاعقه نو انستاسلا الصاعقه یو تالندر وانتم تنظرون احال داره چې تاسو قتل مشاهده وکړئ چې تالندر را روان دي. ثم بعثناکم بیا ژوندي کړل مونږ تاسو من بعد موتکم پس د مرګ تاسو نه لعلکم تشکرون دې د پاره تاسو شکر وکړئ. وظللنا علی الصور کلمون ساده پاس الغمام وریز غمام معنا وانزلنا علیکم انازل کلمون تاسو باندې المنّا نو دا من یو شیو ونو پورې بنخته سپوري دغه بسار را پاسه نو دې ون نبی دا را جلا کو لکه دې ونه پورې یو شین ختم وته چیړ وایو کندری نو دا کندری په شانو خدا سویټ ګمو دا خواږو دا ولي کو چې دا منو دا سویټ ګمو. ابن عباس سے وای چې پس مکه وام پراتو داسې وړډه وړډه دانه وای سویټ ګم صحیح به سار را پاسه ده بلا شی وکړه. صحیح شو سفلا خانه دا نکلو د شپې خدای باران کړو د نکلو مستر ایده د هذه زیارت کی څنګه وای دا ګناه راځي څنګه شیخ نو شافعي درته وانزلنا علیکم المنّ انازل کړم تاسو باندې سویټ ګم والسلوى سلوى دا کویل دی کرک دا کرک نو دا کرک وخه په مرغو کې د ټول نه بهترینه وخه ده سي کرک. کلوا من طیبات اګور دا داسې ورته یعنی الله تعالی ورته دا به کړی داسې دی په لاس رانیول یعنی تکلیف نه وکړي دا د په لاس رانیول نه وی ټول به کلوا من طیبات ما رزقناکم فلانو جلدی خو د خېټه کې ټوپونه ویلا او باربیکیز دو کنه ډېر لالیانو. کلوا من طیبات ما رزقناکم خوري پاکی زاغا چې روز کریم تاسو ته وما ظلمونا دوی زیاته نو کړه مون سره ولکن كانوا انفسهم یظلمون دوی چې ځانو خپل سره زیاته کولو. وایس قلنا یا کا چې وې مونږ ادخلوا داخل شي حاضر قريتا دې کلیتا کم کړه یروشلم کوم ځای یروشلم. فکلوا منا خوراک کوي دې کله کې کمزای جستاسو غیر اغدن پمړه ودخلوا الباب داخل شي دروازه د خار ته سجدن وسجدوا له دروازه د خار ته وردن نشي او خدای ته سوکي سجده وکي چې خپل مبارک خار ته را دن کړی. وقولوا اوای حقه مسالتنا حقه خدای زمونږ سوال دار چې ګناونه مو ختم کا د ختم معنا د کمواله ګناونه مو کم کا یعنی ختم کا. نغفر لکم خطایاکم منگو بخطاس دا خطاگان استاسو وسنزید المحسنین امونگ بزیاتی کنی کاران دا ثواب پا اعتبار فبدل اللذین ظلموا نوز دا دمرا لالیانو دی خواہ گورا ای پسارا کے اسیدن نبار لے بے خوڑل وربشی تاسو ورطا وربشی اللہ تعالیٰ ورطوئی چی دی خارتا وردن نسی السجدو کئی نوائی چی حتتن سشی سو کئی حتتن معنی چې ګناونه ختم کا صحیح نو دا دور له دې چې جوړ کړي حنتتن وربشو اله خېټه خراب کړي غنم پکار دي یو نون چې ولا پدې میاس کې ولګي حنتتن نو څه ته ویل شي غنم. فبدل الذين ظلموا بدل کلا دی بلا ټرسټینګ دی کو شی به ټرسټ کو اوسم درس فبدل الذين بدل کا کسانو ظلمو چې ظلم کړو قولا خبره غیر الذي غیر دا چې ویل شوی دوی ته فانزلنا على الذين ظلموا نازل کوم پاکستان چې ظلم کړو رجزن غضب من السماء د اسمان بما كانوا يفسقون په سبب دا چې ودوی چې فسق کولو. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى آيَاتَ چوبوت موسی علیہ السلام کو خپل لپاره فقلنا مونږه اضرب وها بعصاك فدل کړي خپل باندې الحجر داتیګه تستیګه وای دبر فانفجرت روان فی منو ددینا اسنتا غشرت غینا دولسینی قد علم کل اناس
تاکید سره پیژندلا کل اناس هر قبیله مشربهم دسکلو ځای خپل ای دولس قبیله وي نو په یو چشمه باندې وبم دسکلي موږ له جدا جدا پکار ده کلو واشربو خری اوسکے من رزق اللہ در رزق دا اللہ نا ولا تاسو او مگر زیزما کی فساد کون کی وَإِذْ قُلْتُمْ یا موسیٰ آیات کا چوئے تاسو چی او موسیٰ لن نصبرا منگا صبر نشو کولے ہمیشہ نشو پاتی کے دے عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ پیو قسم خوراک باندے نا ورائی کس پکار دی سجے پکار ورائی کس عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ وَوَالَ مُنْدَ پارا قَلْنَا يُخْرِجْ لَنَا چراو باس مُنْدَ پارا مِمَّا آغا تُنْبِتُ الْأَرْضُ چی زرغنی ازمکا من بقلها بقول سبزے تصورتا ترکارے وَقِسَّائِهَا قصہ وی دی بدرنگ ہوتا ہے سچا بدرنگ تاس بدرنگ ہوئی ورد وفومها افوم دا دو سنو تاوی غنمو تاوی او وگی تاوی وگا گارلک وغدسها بینز عدس مانا لوبیا مسور گاربنز و بینز لٹو تا عدس ہوئی مطلق بینز کسوئی عدس حبوبات وغدسها مونگرد دالو نوار تاس وردن دالو ہے دالو نا دا چنو دال دا مسور دال دا لوبیا دال دے دال ہوئے اردو کا رسو ہے دال تاسو رسو نا خود گاربنز ہوتا ہوئی کنا گاربنز ہوتا ہوئی تاسو نا خود چنیتا نا یعنی ہر آگا دانا چی آگا بطور ترکاری پخی کی منگا آئی تا دانو نوائی دانو آئی وغدسیا وبصلیا اپیازون دے بصل مانا پیاز قال ہوئے موسیٰ علیہ السلام تستبدلون اللذی آیا تاسو بدل کے غواری آغشے و ادنا چیغ دیر لاندے دے باللذی پا بدل دا خوراکے و خیرون چیغ دیر بیتر دے سویٹ گم او کرک داغی مقابلہ کی درشئی نگوار صحیح نیوز آغا خدای در کئی نو بے محنت در کئی آغا دوار سنو خدای در کئی نو بے محنت او دتا سے کم غواړی نو دا به هم درکې خو محنت وکوي څه به کوي محنت وکوي نو چونکه سارا خو زرغونی ځای نه دی سارا خو زرغونه نه کوي نو اے بیتو مصرن تاسو لاشه یو آباد خاروال ازمکه تا فإن لکم ما سالتم چرته لرشي ارغنداب تا یا میوند تا لرشي به شرط لرشي یا ارغنداب تا ها دشتیلا کې خدا نه کیږي دشتیلی کې دا شینونه کی دا چرته دي ارغنداب ته وځي صحیح ده اهبتو مصرن تاسو کو شی مصرن معنا یو خار تا دا مصر د مراد ایجپت نه دی یو خار د خارونو چې اګریکلچر لینډ دی اهبتو مصرن فإن لکم تعال پارا ما غشه دې سألتم چې تاسو غوښتل دي بس دا خبر ختم شو وضربت علیہم الذلۃ اسقیم شیو پدویبان الذلۃ رسوائی والمسکنۃ اخواری وباءوا بغضب من الله ادی یختشوا بغضب د الله تعالی باندې ولی اوس دا خواری او دا رسوائی ټول راغلی ذالک بانه داد دی وجه چې ودوی کانو یکفرون بآیات الله چې دای په کفر کو د آیاتونو الله او یقتلون النبیین اقتلوا الانبیاء بغیر الحق بلا وجه ذالک بما غصوا دار دی وجه دوی نافرمانی کولا وکانو یعتدون او ودوی چې وایلیشن کو اعتدا معنا د باونډریز نه پورې وصل دی باونډریز نه معنا الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسول محمد و علیه وصحبه اجمعین اللهم ربنا محمد القران زي ما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته عن الليل وعن النهار فالله خير حافظا